الرحمن الرحيم إن الله يكين الله يدخل الذين دن بکیا کسانو لرا آمنو چی مان روڑ دے وعملوا الصالحات یوم القی موافق د سنت جنات باغنو تا تجری چی بهیگی با من تحت الانهار لاند داغین ولی والذین وکسان کفرو چی کفر کردے یتمتعون سک اخلی ویاکلون او خوراک کئی کما تاکل الانعام پشان د خوراک د سارو والنار مسوى لهم او زاور دے زائد دیم وکایم من قریتن او سمرا د کلو والونا یا شد قوتن چاو سخ په طاقت کې من قریت کلتی د کلی استاغنا د کلی والو استاغنا اخرجت کا چوباسل تداغنا اهلکنا ملاک المنگ دی لرا فلا ناصر لهم نو دی لرا سکم دادی اب من کان علی بینتن آیا غسوک چوی په دلیل باندې مر ربی د طرف در رب ددنا کمن بشان داغ چا دے زوین لہو چه غست شوی یغتاسو عملی بد عمل ددا واتبعو احواءهم او تابیوی د خواهشات خپلو مثل الجنت التي مثال د جنت آغی اوید المتقون چه وعده کی دلشی متقیانو سرا فیا انهارون پدی کی نیرون بئی مما اندوبونا غیر آسنن چه نبوی بدبویا وانهارون او نور نیرونا من لبنن دپیو لم یتغیر طعمو چه نبی بدل شوی خوانداغی وانهارون او نور نیرونا من خمرن د شرابو لذت للشاربین لذت للشاربین خوان ورکی اسکن کتا وانهارون او نور نیرونا من عسل د گبینا مصفا خالص ولو مودی لرا فیا پدی کی من کل ثمراتی دار قسم میون دی ومغفرتن او بخندا من ربهم د طرف بعد رب د دینا کمن هو خالدن نو دې پشان دا غچا چې هغه وي همیشه فی النار پور کې وسقوا ماء حمیما او سکول شي په دی باندې اوبه ګرمې فقطع امعاءهم نو خس خس بکی دی لرا کٹ کٹ بکی زری زری بکی دی لرا کلمی د دی